Cher, comme ça, voyez, M.S. Pentway, c'est... Bismillahirrahmanirrahim, Pintki, 4 coffee face-toi. Cher, c'est... Razu, t'as sur la scie, pour d'agir texte, mani, va clic, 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 کټ کوم د دې ځای څخه در سره کوم موبایل ځای ته نو تاسو راسئ د انتخاب کې کټ د دې هم تر راسه کټ په باندې کلیک وکړه چې د غواړی انټر انټر دلته پیسټ سی سو یا فرض مثال کاپی غواړم دلته کاپی دلته غواړم چې کښېږدم نو راسه تاسو پر پیسټ کلیک وکړئ سی سو دا کټ کاپی پیسټ دی دلته کچیر تاسو ویني پیسټ فرام د موبایل ځای څخه فرض مثال یو عکس راخلی نو تاسو راسی پر پیسټ فرام باندې به کلیک وکړئ پیسټ فرام باندې کلیک وکړه کوم عکس راوړی فرضاً مثال زه دغه عکس راوړم وینه په کټ اوکې کوي نه هغه عکس دلته راوړل سو پر مس فینچ ته صحیح شو اوس زه راځم کنټرول ان ووایي چې نوې صفحه زه راخلاصوم صحیح دی اوس راځو سلیکټ یعنې انتخابول اوس دلته زه داسې یو رسامې ده یا یو جوړه مې کړل صحیح دی سلیکټ ته راسه یو سهار داسې منظم ورڅخه انتخابوي وینه داسې یو منظمه سهه مې ورڅخه انتخاب کړل خو اوس زه ورته وایم وایم دا سهه چې ما ورڅخه انتخاب کړې ده دغه سهه وړم نور ټوله پرېږدم وینه دغه سهه مې یوړل نور ټوله پرېږدم شوه صحیح سو وینه بل سلیکټ راځو پری پرام سلیکشن دا بیا غیر منظم داسې پوټشا پرکم غیر منظم یې غواړم چې وینه پکات ویره دا به دار کم شکل او دا به وینه سایه لري ابل سایه نه درلودل دا یو فرق دوهم غیر منظم دی صحیح شو کنټرول زی ټو ویچ دی ادي حالت تراسي سلیکټ ال تاسو خو په دغه سایه کې هیڅ کوم شی نه ویني خو زه غواړم ټول انتخاب کوم نو تاسو پر سلیکټ ال کلیک وکړئ ویره ټول سایه انتخاب شول صحیح شو بل رازو انورت سلیکشن ته انورت سلیکشن زرا سره د کنټرول ان و نو سفر خلاص که خو دلته د غیر فعال دی فعال نه دی و زه غواړم چې فعال کم نو تاسو راسی پر د باندې کلیک وکړئ صحیح سو پر د باندې راسه رنگ ورک سلیکټ راسه اوس هم غیر فعال دی نو څنګه کولای شئ فعال کو راسه دلته یو سهه او څخه انتخاب کړ سلیکټ راسه انورت سلیکشن ونه دا کلیک وسو خو د څنګه فرق لري فرضاً مثال و ما ته دغه سهه پرېږ هغه دغه سهه پرېږده نور ټوله وړم وینه اوس دغه سهه پرېږدې نور ټوله وړې وینه ټوله یې وړل غواړم چې بېرته ښکاره سي وینه چې کله زور ځم دی بېرته راته ښکاره کېږي خو په دې کې یو فرق تاسو په یاد لرئ تا دې څه کار کوي وینه دی خو دغه سهه سایه هم لري وینه دغه سایه هم لري خو نه لیدل کېږي دا سایه ده وینه صحیح دی نه وړل کېږي وړل اسایا ده ډیلیټ فرض مثال زه غواړم دلته اوس ما یو سهه زه ورڅخه انتخابوم ما ته دا راسه سلیکټ راسه په داسې ما ته دا سهه ډیلیټ کړ په کټ پر ډیلیټ کلیک وکړه وینه ډیلیټ شول کنټرول زیټ بت ادي حالات ته راوړي ترانسپرنت سلیکشن په دغه ځای کې هم یو د نمبر حضور بل لرو او دته هم وایو دای څه کار کوي فرض مثال راسه پر د باندې کلیک وکړه سهه ورڅخه انتخاب کړه اوس دای د اسایا سایه نه وړي راسه د پدې ځای کې نام لیکل پر دا هم دا ځای کې به دا تم لیکم سه دي خو اوس پدې ځای کې دې کار نه بل رجو کرپټ کنټرول ان وچ نوې سفر خلاص سي بیرته راسه پر پیسټ فرام ته براسه یو عکس به زه غواړم دا یو عکس یې زره خلاصوم سه دي خو اوس کرپټ دې سوای زه تم دې سه در انتخابوم دغه ما ته یوازې راته ښکاره کړه وینه زه یوازې وړم وینه دا دې کرپ مې کړل یو مې وړل صحیح شو که چېرې پر کرپ کلیک وکړم نو دغه سهه راته ښکاره کوي نور ټوله وړي وینه دا راته ښکاره کړل نور ټوله یې وړل کنټرول زیټ بېرته ادي حالت ته راوړي یا فرضاً مثال راځو راسه دا بیا بله کوم غیر منظمې دغه کوي اوس راسه وینه غیر منظم دی وینه دا دې وړي صحیح شو پر کرپ چې کله کلیک وکړم دغه راته پرېږدي نو ټوله وینه صحیح شو ریسایز
د ریسای زلارې مشکوله سو چې د شی اندازه وټه کو فرضاً مثال زه غواړم چې څونه درجه غټه کړم څو درجه جیش درجه غټو نه جیش کټ ویني او کې کوي نه پکت نه جیش سو صحیح سو بل پرتو ریسای څه کچیر دلته زه هر څو عدد لیکم د دلته دلته د لاندې هم دلته غلی کل کیږي پکت ته د څه کلیک ایسه کو چې هر څو زه دلته لیکم لاندې نه لیکل کیږي ویني وقت اوکے کا میں اگر رقم یہ تصویر رہی صحیح سو مشکل خو بس بل رزو دبی سے کار کی دبی لاندی دسی لاسی سر سرخی رقم میں فرزن پنزوز درجے دلتا لاندی کر سی نہ پنزوز دلتا کر او سلویش درجے دلتا کر وقت اوکے کا میں اسے دا رقم سر سرخی میں اسے دا رقم سر سرخو یا فرزن مثال دبی خیر دیر ما ورکی راسم رزای رسای سرا سفر ز مثال شل درجه دار کم یا نوی او شل درجه به دا فقط یو کې کې ویناو سپه دار کم ویني او سیسو مشکل خو نسته اسی پروټیټ رسا طرف ته نیوی درجه وځه خو ویني رسا طرف ته نیوی درجه چپا طرف ته نیوی درجه هر څو رسا پروټیټ یو سره تا اتیا درجه ورټیکل وینې ټول سره څرخي بل رجو پنسل پنسل دې تاسو کولای شئ چې نوم نیو شته کې راس کنټرول ان وی چې نو سفر خلاص شي وینې تاسو کولای شئ چې وینې هر کوم نوم مان یو خې خط لیکل شي وینې فرض مثال محب زلیکم وینې محب هر شی تاسو کولای شئ چې لیکي سي لیکلای شئ سي سو بل دا دبا ده زموږ تاسو په ژبه سید مشتاس په شبه وای ویني اوس تاسو یو سهاده ما انتخاب کړل زه غواړم چې رنگ ورکړم دا څنګه رنگ ورکړم یا فرض مثال زرغون رنگ ورکوم تاسو ویني زرغون رنگ یا فرض سور رنگ ورکوم ویني سور رنگ ورکوم سی سیسو مشکل خو نسته کنټرول زد ویچ برته ټول ادي هلاک تراسي راسه فرض مثال دا سی مربع دا جوړه مکړل رنگ ورکړي سیسو تاسې زه غواړم چې په دې کې یو خط ولیکم یو ټیکس یو لیکنه وکړم څه شي لیکې فرض مثال کندهار وینې دا خو نه لیدل کیږي وینې دا دې اوس دا سره رنگ ورکړم وینې اوس راته لیدل کیږي مې څه صحیح شو بیرته کنټرول زی ټو ویچ بیرته بیا حالت راسه بیا زه پر دا کلیک کوم صحیح دی زه فرض افغانستان په شو لیکم صحیح شو اوس راځو دته وینې دته یو بل مینیو چې د ټیکس په نامه سره ورې اضافه سول څونه غټه فرضاً مثال سلر وشتره جای غټو دا څه دی به انتخاب نو دا څه سلر وشتره جای ولې سلر وشتره جای هغه دا رقم غټه سو بولد ور کوي کې نور کې یعنی پندواله یعنی ور کوم ایتالیک کې کې نه کوي زه مو کې جو مې انډرلاین ور کوي کې نور کې یعنی ور کوم په منځ کې لیک ور کوي کې نور کې یعنی ور کوم سی سو سره کمپاوند ور کوي هر کمپاوند چې در کوي ته کولای شي چې هغه کمپاوند ور کوي دا کمپاوند کوم سی سو دې دا اسکه چې دا سره پښه سېسو افغانستان ویني ما ته ته ویل چې دا ترانسپرنت الته زړه تا دلته دا توای وې سره ځو که اپکیو ضرورت انتخاب کوم دا رقم مکمل یوازې دا رقم شکل کچیر زه ترانسپرنت انتخاب کوم په دا رقم شکل سره ورته ښکار کې دا ونګونه دي چې رقم تاسو رنگ ورته وي تاسو کولای شئ خپل په خوښي استفاده وکړئ دا څه په داسې غټ کړه بل رزو پنسل پاک خو رازا دا سی یوزر به رسم جوړ کم رنگ به ورکم پنسل پاک دی یف ایریزر ویني پنسل پاک دی یعنی ته کولای شي چې دی پاک یې خراب کی بل د ترزو دا ډیر مهم موضوع ده دا ډیر راسه د ویل ترسه مې درې رقم شکلونه به جوړ کم ویني دا درې شکلونه دي جوړ میکړه د ترزم ز راسه پر دې باندې کلیک وکړه د زدار رقم رنگ کوم د ترزم سور رنگ کوم یا فرض مثال ټول رنگ ورکوم سید هوس ماته یو نفر وای دلته مرز سید دا ځای ماته ماته دا رقم کړ اوس څنګه کولای شو ته به راځه پر دبا نیو کلیک وکې چې دا کله دا رقم شکل یې پیدا کی تر اوسه پر کلیک وکې دلته خو ځنه را لما دلته دا رنگ ورکې سې شو بل ټول سره زو کلا کټبینم تاسو کولای شئ چې دا څه وګورئ په چپا کلیک سره رنګ شي پر اسا کلیک سره لری کی لیفت کلیک سره را نږدې کوي چې رایت کلیک سره لیرې کوي صحیح شو مشکل خو نسته ولې
بيرتا كليك واندي وكي بيرتا باي استسي سيسو برشيز دابا تول برسونا دي ارا كم برس دي فكار تك ولا سيسي دا برس خي استفادا كي فار مثال دا كم برس دابا وين دا ني فر كم دي تونا شي سبرس دابا بلا كم برسونا دي مختلف مختلف برسونا استفكش بل دا به شفون دي تاس کول سي زه هر وسر مختلف و مختلف اند زمانی وقت باندې کار استفاده اور څخه و کوي نه دا به بل کم شفون دي فرزن تاس کول سي شي سه په دا ځای باندې سره نیمه کې ویني ار کم تاس کول سي چې شفون جو کی ویني سي دي مشکل خو نسته که چیرې مشکل وي پښته سره کوو سي دي شه بل رزو دا به اوټلاین ته دا به څه کار کوي فرض مثال ما داسې ورسمې ده جوړې مې کړل زه غواړم سره کوم اوټلاین ورکم په دا رقم غواړې دا رقم غواړې ونې هر رقم اوټلاین یعنی د بارډر را ته شي ونې بارډر خو پېژنې سرحد سرحد نه پېژنې ونې بارډرونه دي ونې رنگ رنگ بارډرونه دي صحیح شو بل فیل به څه کار کوي فرض مثال زه راځم دته به هم راسې دلته یو بل رقم سور رنگ ورکوې اوس راسې فیل تر سره رقم وکړې ونې وین ار کم چې د کوی ته کول لسی خپل په خوښه استفاده وکړ وکړي د سایز سره کم غواړي وین دا رقم نه ری غواړي پندې غواړي تر هغه له پندې غواړي ار کم چې د غوښتي ته کول لسی استفاده وکړ دا به 1 او 2 کچیر زه چې په کلیک وکم ما ته دا رقم رنگ ورکړي کچیر د ستا کلیک وکم سر ورکړي چې په کلیک د ستا کلیک سې شو تاسو کولای شئ په غواړي د چې په کلیک د ستا کلیک رنگ ورچنج کی تاسو راته تور وین غواړي د دې رنگ چینج کی به راسي برده باندې به ودرې زه خو نه کوم سې شو بل راځو ایډیټ کلرز ته فرض مثال په دې کې زما سره یو بل رنگ نشته یعنی کم دی زه غواړم چې دلته وي اضافه کم نو تر اوسه دا رنگ دی کم دی زه غواړم چې ولې اضافه کم فقط او کې کا رنگ بوري اضافه سي ویو تر اوسه زوم ان راته ته یې ونه څونه غته زوم اوټ راته ښنه کی 100% ټول ادي حالات راته ښکار کوي رولر خط کش ورکه کې نور پیدا خط کش راشي گریډ لاینز یعنی میدان میدان لیکل کې کې نور کې سټیټس بار واړه کې نه واړه ویني دا لري سټیټس بار ویني نه غواړم به ته ماسټ چک مارکوس خې سکه فول سکرین زه غواړم چې فول سکرین درته ښکړم ویني فول سکرین سو او دای به سره کوم کار کې دای راسه زوم ان کې دای به فعال سي اوس دا باندې کلیک وکړه ویني کچې رزل تراسه هر شی لیکم ویني په ټماټو ته کولای شي دا غټ هم کې ویني ارا کوم چې تر سمه کې ته کولای شې چې په لاره څخه وخت خپل په واش سې سو نن ورځ لپاره هم دومره بس ته سبا د خیر سره نوټ فیټ شو کوم.